جديد سيتن طلا بس بسلينما ده نخ پر انت مو هر کلیکم پر نخ پر کی رسرا دی دی ولسی جر کی غړای خا غلی میرویس یاسینی صاحب یاسینی صاحب ستړي ماشي خره غیز مخ پرونده هر کله راشي لوري خدای درا ولا خپل کور درا غلی دی مننه ولسی جر کی دی څلورو وکیلانو دند دی وبزنډولې تل ری بده موخړي دا یو اقدام دی چې د ولسی جر کی د داخلي اصول او وظایف قانون یا د لایحې پورې اړه لري په دې لحاظ چې یو څوک دوامداره غیر حاضري وکړي او یو څوک دا مشهود شي چاته دا معلومه شي چې د ولسي جرګې بعض اعضا په خارج کې مېشت شوي دي یا هلته په نایندګي اخیستې ده یا خپل کار ته راځي نه یا خپل کار ته دوام نه ورکوي زه فکر کوم چې دا به د انصاف نه ډېره لرې وی که دا ځنډول شوی نه وی زه خواهش لرم که په دغه رقم نور اعضا که زه هم ویم ولسي جرګې نه دومره اوږد بې عذره غیابت وکړي نو دا اقدام یو سم اقدام دی د کومو وکیلانو دندې چې ځنډول شوي دي که بیا هم حاضر نه شي د ولسي جرګې آخري اقدام به څه وي او بیا هم د دې زموږ وخت تاسو ګورئ چې کم پاتې دی موږ هم د خپل وخت نه اوس هم دوه کاله زیات تېر کړی دی خو هم څومره وخت چې پاتې دی دې ته باید دوام ورکول شي که دوی حاضر نه شي دندې باید په تعلیق کې راوستل شي او په آخر په نهایي نقطه کې باید خبره قضا ته ولاړه شي چې قضا په دې کې څه حکم کوي ځکه دا خو شخصي حق دی او د شخصي حق د تعطیل یا د تعلیق په باره کې به قضا پوره صلاحیت ولري چې نهایي فیصله وکړي ستاسو په نظر ولسي جرګې تر اوسه هغه څه کړي دي چې د ولسي جرګې دنده ده زه باید ویم چې قوانین تصویب کړي تر ډېره حده وزیرانو ته رایه ورکړې تر ډېره حده خو په دې تاسف باید ویم چې یو د اساسي وظایفو نه چې هغه موږ ته دستور یا زموږ قانون اساسي چې زموږ ملي وثیقه ده او ولسي جرګه د ملت ممثل یا د نماینده په عنوان د حکومت د کارونو نه نظارت کړی دی دا نظارت ډېر ضعیف دی دا نظارت تقریبا د نش برابر دی دا اقدام نه دی شوی او بیا هم تکراروم چې قوانین تصویب شوي دي او قوانینو او لوایح چې او خارجي معاهدات چې زمونږ د نورو مملکتونو سره دي په دې کار شوی دی د تصویب په باره کې به ولسي جرګه بده ولسي جرګه نه وه خو بیا هم وایم چې نظارتي رول یې ډېر ضعیف و په ملي مسایلو کې ولسي جرګه څومره یو فکر ده داسې ده چې ولسي جرګه خو یو فکره کېدی نه شي په دې نامه چې د ولسي جرګې تکوین او جوړښت چې دی دا حزبي وي احزاب وي د دیموکراسۍ تقاضا دا ده چې دیموکراسۍ چې په دیموکراسۍ کې د سیاست پوهان وایي چې انتخابات دي په انتخابات کې حزبونه رامنځته کیږي موږ باندې دیموکراسۍ موږ غواړو که نه غواړو خو په موږ تحمیل شوې ده او دغه تحمیلي دیموکراسي دغسې یو دیموکراسي وه چې هر سړی په خپل سر راجګ شوی او ځان ته یو د یو حرفې په ډول یو د یو کار په ډول نه د یو ایدیالوژي نه د یو تنظیم له مخې تنظیم په دې معنا نه د یو فکر د مخې دلته احزاب جوړ شوي دي او چې په ټولو ملي مسایلو کې یو فکر ولري حتی یو تنسیق یو برابرواله ولري دا یو کړمه ده دا یو مصیبت دی او هغه مسایل چې وطن د جنگ سره مخامخ دي هغه مسایل چې موږ د دښمن سره مخامخ دي هغه مسایل چې مثلا د وطن د فقر سره مخامخ دي بې امنیتي د حدا زیاتره ده د کچې وتلې ده هغه مسایل چې د حکومت ضعف او د حکومت ناکارۍ ښیي په دې کې ټول خلک د افغانستان د ولسي جرګې په شمول یو نظر لري او ولسي جرګه د دې نه ځان جدا کولی نه شي خو لکه څنګه چې شاید او باید وی او لازم او ملزوم وی دغسې هم نظری او دغسې اجنداګانې د دې د عمله چې موږ چون احزاب نه لرو موږ په دې کې قوي پارلماني ګروپونه نه لرو نو د دغه مشکل سره مخامخ یو په ولسي جرګه کې ډلې ډلګۍ جوړې شوې دي دغه ډلې او ډلګۍ د ولسي جرګې په کارونو باندې څومره اغیزه کړې ما ویل چې ډلې او ډلګۍ باید جوړې شوې وي خو نه په دغه شکل چې دي ولسي جرګه کې ډلې ډلګۍ یا په بل عبارت کې پارلماني ګروپونه وي یا حزبي ډلې وي او هغوی یو ملي اجنډا درلودې هغې د یو ملي اجنډا د مخکې تللې وي دا به ډېره ښه خبره وي خو په ځای د دې چې شخصي اجنډاګانې او شخصي اهداف
مخکې بوزي د هغې دپاره مقطعي او لنډ مهال ګروپونه او ډلې ډلګۍ جوړېږي چې د هغې مالي او غیر مالي استحصال وکړي او د هغې نه استفاده وکړي. دا د دې مملکت دپاره د ډېرو زهرو په منځ کې یو بل ګوټ هم دی. څنګه کولی شو چې واقعي ولسي جرګه ولرو؟ انتخابات موږ انتخابات منلي. زموږ انتخابات د 2004 کال نه وروسته روان دي، بلکې د هغې نه د 2002 کال کې چې د اسراري لویې جرګې انتخابات وو، بیا د قانوني اساسي د لویې جرګې انتخابات وو، چې زه په دواړو کې غړی وم، او بیا د انتخاباتو په نتیجه کې د قانون اساسي د ولسي جرګې لومړی مرستیال وم چې ډېرې زیاتې رایې مې اخیستې. ما ته یاد دي چې 1950 رایې وي، ما نه وروسته کاندیدانو سل رایې اخیستې وي، چې بیا هلته بیا چې ګزارې خبره وشوه چې معاونین دوه و، چې بیا درې شو، بیا پکې څلور شو، خو زه هلته لومړی مرستیال وم. هغه انتخابات د دغه نورو انتخاباتو په پرتله شفاف انتخابات وو. موږ انتخاباتو پروسه ډېره ګډوډه کړه، ډېره هم د جال او د تصویر نه ډکه کړه، او دومره مسخره کړه چې اوس حتی د افغانستان خلک د انتخاباتو د نوم د اخیستلو نه بوګنیږي. که دا دی دا په دې خاطر دا خبره کوم که موږ انتخابات شفاف پاک نه کړی شو، نو خلک به هم انتخاباتو ته لاړ نه شي، او د ډیموکراسۍ په نوم چې دا پدیده په افغانستان کې ده، دا به بالکل د منځه لاړه شي. تاسو په خپل خبرو کې وویل چې ولسي جرګه نظارت ونه شو کړلی، که بیا هم نظارت ونه شي کړی نو ولسي جرګه به څنګه دوام وکړي؟ دا به یو ګډه او ماته دا معنی لري چې یو موټر یو اراده هغه درې پایې لري، چې یو د هغې نه د قوانینو تصویب دی، او بل د هغې نه نظارت دی، او بل د هغې نه د خلکو مشکلات دي. د دغه دوو پایې به د دغه ارادې او د دغه حرکې ماتې وي، او دا به یو ماته او ګوډه ولسي جرګه وي. د ولسي جرګې اداري پلاوي پروسه ولې دومره اوږده شي؟ زمونږ د داخلي دندو او وظایفو لایحه او توکي دغه شی مشکل کړی، او دا هم دغه مشکل یو مشکل بل مشکل ته لاره هواره کړې. نو دغه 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 مشکل او دا کړکې چې د اداري دندو نه راولاړ شوی دی، دا د دې علت کېږي چې کله یو هفته دوه هفتې وځنډېږي، خو بیا هم په اوله یا دویمه هفته کې د ولسي جرګې د اداري پلاوي انتخابات ترسره شېږي، او دا ډېره اوږده موده نه ده. دا په ټولو پارلمانونو کې سرته رسېږي. دا چې موږ ورته بیا وسلي یو، دا چې زموږ په مملکت کې مشکلات زیات دي، دا چې زموږ توقعات زیات دي، دا چې زموږ استعجالیت د موضوعګانو لرو، دا چې زموږ دردونه او زخمونه زیات دي، او د هغې لپاره د پټۍ ضرورت دی. دا یو بل سوال دی او بل حالات دی، او دا باید وي. داسې باید نه وی، خو داسې راغلې ده. ګرمي را روانه ده، د ننګرهار برق به بیا هم د تېرو کلونو په څېر وي؟ د ننګرهار برق یو څه ښه شوی دی، ځکه چې دوی وایي چې دوی د سروبي او د نغلو لاینونه یا برق ننګرهار ته لېږلی، خو بیا هم بسنده نه دی. تاسو وګورئ، موږ د سرحدي ولایتو کې ترکمنستان، ازبکستان، تاجکستان نه برق اخلو، تر اوسه د ننګرهار غم نه دی شوی، او ننګرهار په دې حالت کې خلکو هیر کړی دی، او دغه په دې حالت کې یو خاص مظلومیت سره د ننګرهار ولس په مجموع کې، په خصوص کې د کونړ او د لغمان او د نورستان هم د دې کلمې سره مخامخ دی. هلته داسې ګرمي وي چې هلته ماشوم تاب نه لري، نوی زیږیدونکی ماشوم زوړ ښځینه قشر چې هغه په کورونو کې معصور وي، هغه سوري ته هم لاسرسی نه لري، هغه آزادې هوا ته هم لاسرسی نه لري، هغه اوبو ته هم لاسرسی نه لري. نو دا بلا تشبیه یو د دوزخ شکل لري، او امیدوار یم چې د اوسنۍ اداره چې امید ترې کم دی، دې ته او د برېښنا او اوبو وزارت او د برېښنا شرکت دې ته خاص توجه وکړي، او د دغه برق کم وکړي، کنه دا به سږکال یو بله لویه ستونزه او کړمه د ننګرهار د خلکو دپاره، په مجموع کې د مشرقي د خلکو دپاره به ډېره ستره کړمه وي. یو مشکل دا دی. بل مشکل دا دی چې
زمونږ د برق لاینونه کله د منځ ځي، کله کله زمونږ د برق استحصالیږي د چارواکو د خوانه یا د بعضې ډلګیو د خوانه. دا دواړه مردود کارونه دي. یعنی سر څومره زر چې وشي موږ به هم په دې کې په ولسي جرګې کې د روسي جرګې د خوانه چې کوم واک لرو موږ به زور واچوو چې دا کار ښه شي. یو څه کم ښه شوی دی، خو قانع کوونکی ښه کېدل نه دي. په ننګرهار کې چې کوم کسان په دندو وګمار شول، دا وړ کسان ول؟ دا خبره تر نه د ننګرهار نه ده. ننګرهار د افغانستان یوه ګوښه ده. تاسو که فکر کوئ من هیڅ دی افغان یو خبره کوم، او دا خبره راځي چې ښکاره خبرې وکړو، برانه چې رجال او د تصویر په نتیجه کې ملکونه قومونه دنیا ورانه شوې ده. دنیا په مختلفو دورو تاریخ کې ورانه شوې. رښتیا باید وایو، په هیڅ ولایت کې حتی په مرکز کې خلق د دې وړ نه و چې په دندو وګمارل شي. رشوت، ډلګۍ، له خلکو پالل، شخصي ګټې، او چې ما ته څوک چلن نشي او بلکې د هغه نه زه استفاده وکړم. زما په نظر نه تنها په ننګرهار کې، په ټول افغانستان کې خلکو د درایت، کفایت، صلاحیت او د تقوا او د پرهیزګارۍ په بنیاد ګمارل شوي نه دي. د ننګرهار په ډېری ولسوالیو کې مکتبونه بند شوي دي. تاسو په دې برخه کې څه کړي دي؟ انسان خو یو اجتماعي مخلوق دی، او د خپلو ضرورتونو لپاره، د ژوند د تیرولو لپاره ډېر ضرورتونه لري. که یو سړی په خپله خاوره، په خپل کلي کې، په خپل کور کې خپله جنازه ښخه نه کړی شي، واده ته لاړ نه شي، د مریض پوښتنه ونه کړی شي، خپل کار ونه کړی شي، د هغه خپل ځمکې او د خپل کور او د خپل جایداد تصاحب هغه سره نه وي، نو هغه څه د مکتب دپاره به ډېره مشکله وي. زه فکر کوم چې هغوی مکتب ته ولاړ شي او هغه په مکتب کې درس وایي. په دې له امله چون امنیت ډېر زیات بد خراب دی، او هلته د امنیت د شتون اسوال نشته. تاسو وګورئ چپرار ته سړی نشي تللی، تاسو وګورئ سرخور ته سړی نشي تللی، تاسو وګورئ بټیکوټ ته سړی نشي تللی. دا یو اړخ چې دا زمونږ اړخ دی چې زه هغې ته منسوب یم چې کامه وګوشته او بېسودو درینورو خېوله په دغه اړخ کې به مکتبونه هم شته، او دلته د افتخار ځای دی. خو ډېر تأسف ځای دی چې په نورو د ننګرهار په اویا فیصده برخه کې ژوند نشته. چې ژوند نشته نو تعلیم هم د ژوند سره یو تړلې پدیده ده، هغه به څنګه وي؟ دغه ډېر د تأسف او ډېره د ویر خبره ده. نو یاسین صاحب، په دې برخه کې مو څه هلې ځلې روانې کړي؟ د جنګ حالت دی. بیا هم وایم چې زموږ امنیت ویجاړ دی. دوه خبرې کېدی چې مخالفینو سره د مکتبونو د تعمیر او د مکتبونو د دوام په باره کې خبره وکولی شي. د دې صلاحیت هم موږ نه لرو، او نه موږ کفایت لرو، او نه هغوی کفایت او دې ته لیوالتیا لري. د بده مرغه چې د ډېر بد دښمن سره په مختلفو اشکالو کې موږ مخامخ یو. امیدوار یم چې امنیت به راستون شي. تر څو امنیت راستون نه شي، زه فکر نه کوم چې د تعمیري کارونو نه ډېره امیدواري ولیدل شي. له ډېرې مودې وروسته یو ځل بیا په ولسي جرګه کې فعاله شوي او په هر موضوع باندې خبرې کوي، علت یې څه دی؟ بیا هم وویل چې زه رښتیا وایم، او که سړی رښتیا ونه وایي یو ځان تیر کړي. نو دې له خاطره چې خاورې په ایرو سره ګډې کړي، نو دا د موضوعاتو حل نه دی. د نوي حکومت د راتګ سره منتظر پاتې شوم چې د مشورې په حالت کې یو اړخ ته یا دوه اړخونو ته زه مشوره ورکم، او په دې حال په دې کې او چې د حکومت جوړښت منځ ته راشي، یعنې په دې کې دوام وکړي، په دې کې مصروف وم. ومې لیدل چې ډېره فایده یې ونه کړه، او زما اثر هلته قطعا اغېزناک نه وه. نو ومې لیدل چې دا یو فورم دی، او خلکو ماته رایې راکړي دي چې باید دې ته بېرته زر اجالتن ستون شم، او هلته د خلکو آواز اوچت کړم که بل څه کولی شم که نه شم کولی. د خلکو د آواز اوچتوالي دپاره بېرته ولسي جرګې ته راتوم. هلته په هغې وخت کې هم په ولسي جرګه کې وم، خو چون په نورو دغه کارونه مې چې ارزو که په دې کې مصروف وم، یا که دا اقرا وه، دا یا جبر و، یا دا یو مکرو کار و، یا یو مباح کار و، یا یو ښه کار و، یا یو بد کار و، دغسې راغله. خو اوس په ولسي جرګه کې مو د خپلو خلکو د حق او د آواز د اوچتولو لپاره ممتد ولسي جرګې ته ځم، او هلته خپل آواز اوچتوم.
یاسین صاحب د یو سیاستوال په صفت د افغانستان اوسنی حالت کوم طرف روان دی؟ دوه اړخ لري، یو د ایثار او د قربانۍ اړخ دی، دوهم اړخ یې د حکومت د خوانه چې مطلق ناکامه حکومت موږ لرو. دغه حکومت د دې وړ نه دی چې قیادت ته دغه بحراني حالت مخکې بوزي، او موږ من حیث د قوم د رهبرۍ د نشتون سره مخامخ یو. دا یو کلمه. دویمه کلمه دا ده چې دا خبره دومره اوږده شوه، امریکا، پاکستان، ایران، روسان، هندوستان ټولو خلکو دلته لاس پیدا کړی او د هرې خوانه یو جنګ دی، او دې ته چې په انګریزي کې دا پراکسی وار ویل کېږي، دغه جنګ یو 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 پردی جنګ کوو او د پردو اهدافو دپاره جنګیږو، او دغه اهداف پاک اهداف نه دي. نو زه په فعلي حالت کې چې یو اجماع رامنځته نه شي، یو ملي اجماع رامنځته نه شي، زما شاګون ګرچې زه خپله ډېر خوشبین سړی یم، خو زه ډېر خوشبیني نه لرم دې حالت ته. ډېره بده قرباني ورکوو، ډېر هره ورځ موږ تباه کېږو. تاسو ولیده چې په دغه روغتون د شهید محمد داود خان په روغتون چې کومه کړمه او کومه پیښه او کوم مصیبت، تاسو ولیده چې په پولي محمود خان کې، تاسو ولیده چې په شهر نو کې، تاسو ولیده چې دغه د روشنایي په جلساتو باندې، تاسو ولیده چې پرون کومه کړمه د وزارت دفاع په مخ کې د چارو د ادارې په مخ کې وشوه. د دغې اوږدوالی بغیر قابل تحمل موږ اوسېږو. موږ دا څلوېښت کاله په هر حالت کې اوسېدلي یو. داسې حالت کې موږ اوسېدلي چې څلوېښت زره راکټونه د ورځې په یو ښار راولېدلي دي، او هلته خلکو ژوند کړی، ځکه موږ چاره نه لرو. خو خدای دې وکړي، خدای دې وکړي، خدای دې وکړي چې په ملت کې چې ځان ته نخبهګان وایي، او نخبه په دغه معنی چې په چی شي ته نخبه شوی، تا د ملت پیسې پیدا کړي، تا د ملت نغلا کړي، که تا سره د ملت ته خدمت کړی، په دې خبره که وغږېږو نو دا ډېر ځانګړي بحث ته ضرورت لري. خو څوک چې سرته راغلي کسان باید نور د خدای لپاره دا شخصي ګټې او شخصي موقفونه شاته واچوي، او سره راغونډ شي، او د دې لپاره یو افغاني حل پیدا کی. دنه مطلب تنها حکومت نه دی، حکومت خو مې ویل چې ناکام دی، ملت کامیاب دی. ځکه زموږ ملت په د تاریخ په اوږدو کې پرته له دې نه چې په ځان بې ځایه افتخار وکړو، موږ ډېرې زموږ ملت ډېرې قربانۍ ورکړي. دین هغه کسان چې دلته جنګیږي او افغانان دي، که هغه د طالب په نوم وي، که هغه د نورو ډلو په نوم وي، چې هغه خپله خبره پرېږدي، شاته واچوي. ملي منافع د خلکو منافع، ملي منافع دا معنا چې زما خلک په اور کې سوځېږي، زما خاوره په اور کې سوځېږي، او خاوره په چیږي خاوره کېږي. باغ ته کنډوالې ته باغ نه وایي، چې هلته ګلان وي. وطن هغه وخت کې وطن دی چې د وطن افراد په هغې کې اوسېږي، چې دغه یو کلي صلح ته خلک راوړي او فکر وکړي. دا هم انفرادي فکر ته ضرورت لري، او هم اجتماعي فکر ته ضرورت لري، او هم یو ملي قیادت ته ضرورت لري. دا په احساساتو نه کېږي چې ستونې راوپړسي او خبره وکړي پرېږدم نه پرېږدم، خلاصوم نه خلاصوم، دا کوم هغه کوم، نه. په تدبیر سره کښېني او کار اهل کار ته وسپاري. ستاسو مخکینۍ پوښتنه حنا بیبي ډېره په ځای پوښتنه وه، هغه چې په ننګرهار کې دا خلک آیا د صلاحیت له مخې د توانایی د مخې ګمارل شوي دي؟ ما تاسو ته عرض وکړو چې نه، په ټول افغانستان کې موږ دغه کړمه لرو. شخصي سفارشات د دې سبب شوی دی چې خلک په دندو ګمارل شوي او چوکۍ د کار ایستلې دي. یو ځانګړی خدمت یادولی شئ چې په یوه ویاړۍ او د وکالت په دوره کې مو ترسره کړی وي؟ زه باید ووایم چې ما کوشش کړی دی چې د خپلو شخصي ارتباطاتو په اساس ټول چې څوک راغلي دي ماته، او ماته لاسرسی پیدا کړی، د هغوی د تعلیم په حصه کې، د خارج د استولو په حصه کې مې په سلګونو کسان خارج ته لېږلي دي، او دا د دې وطن لپاره یو سرمایه وه، او زه په دغه خبرې ویاړم. نور مې کوشش کړی دی چې انفرادي خدمتونه چا ته چې مشکل وي هغه مې چې لاسرسی شوی دی پوره به مې نه کړی، ځکه یو انسان پوره وسعت نه لري، او انسان یو په عینې حالت کې ضعیف دی. هغې ته قرآن ضعیف ویلی دی، او غیر کامل مخلوق دی. خو زه باید ووایم چې د خلکو خدمت او د کور دروازې مې د خلکو په مخ خلاصې دي. که د هغوی یو مشکل پیدا شوی، کړی شوی کار مې نه دی کړی شوی، لیکن منډه مې کړې. خو ځانګړی خدمت مې دا دی چې د درس او تعلیم لپاره مې چې څوک مخې ته راغلي، بلا تفریقه
نه تنها د خپل کورنۍ اعضا، نه تنها خپل ورور، نه تنها خپل زوی، نه تنها یعنی زامنو په پیسو سبق ویلی، خو په سلګونو کسانو د افغانانو ته بیا د شرقي سیمو ته مې دغه زمینه مسایله کړې ده چې هغه ته د سکالرشپ زمینه په ټولو هیوادونو کې مې چا خبره منلې د خپل وکالت د نوم نه او یا د هغې نه مخکې په جامعه کې چې مې کوم موقف درلوده د هغې د نوم نه په استفادې مې په سوال او په زارۍ هم نه یم ولاړ او خلکو ته مې یوه لاره د تعلیم مساعده کړې ده. دغه یوازینی یو خدمت دی چې کولی شم. د هغې نه علاوه د ولسي جرګې د قانون اساسي د جرګې معاون هم کوشش مې کړی چې یو ملي وثیقه دې وطن ته جوړه شي. او بیا هم وایم په انتخاباتو راغلی یم او په هغې کې مې هم یو کومک کړی ده چې څومره تطبیق شوی څومره نه دی تطبیق شوی دا یو بل سوال دی. په انتخاباتونو کې مې ونډه اخیستې او سیاست همیشه یو اجتهادي پدیده ده. په دې معنی چې یو ښه ته راوځي نتیجه کې یو بد ته راوځي، خو ما په خپل پاک نیت باندې د یو ملي جوړښت د بقا دپاره چې افغانستان یو ملت او یو موټی پاتې شي په یو خوا یا په بل خوا په مختلفو دورو کې په انتخاباتو کې رئیس جمهوري یا پل چې پارلمان ته راغلی یم په هغې کې مې اشتراک کړی او دغه شی دی چې ځکه په ډېر زیات ونه ویاړم نو پښیمانه پرې نه یم، خو دغه مسله چې خارج ته یا داخل کې مې خلکو ته تعلیم زمینه مساعده کړې ده یا مریضانو ته یا نورو محتاجانو ته په دې ویاړم د خدای د دربار نه ځان ته اجر غواړم او توفیق. یاسین صاحب ډېره مننه چې موږ ته مو وخت راکړلو او زموږ ټولو پوښتنو ته مو ځوابونه راکړل. ډېره مننه. ډېره مننه ستاسې نه چې تاسو خپل کور ته تشریف راوړئ او ته د دې ملت بچی، د دې ملت لورې، د دې کور لور وې او ډېر خوشحاله یم او ډېر افتخار کوم. تاسو نه هم مننه، ستاسو د ټیم نه هم مننه او د ستاسو د تلویزیون او د ادارې نه هم ډېر مشکور یم. قدرمنو لیدونکو، زموږ خبرونه هم دلته پای ته رسېږي. له ملتیا مو ډېره مننه. الله پامان.